د صابر صاحب ټبر او د دې زیګر مور د دې په مخ کې وای زبر احسان تل او د کرم دا احسان یې نه کما چې زما زوی د لسم نه پس هغه د دې ځای نه اوچت کړ دوه کاله د زړه په سر په پېښور کې وساته او دولسمې پې پاس گنی په دې ماحول کې هغه پاتې وي نو پته لګي چې څه قسمه حالات دی لکه سقراط ورته د قتل منصوبی جوړی شي زمونږ خاوره که هم د کار سړی پیدا کی مایوسه نه یم خو داسې زر یقین مې نه شي چې ملکڼ به د صابر غوندې هستي پیدا کی څه شعرونه ما لیکلي وو فروز کال مې لیکلي وو صابر صاحب په حواله چې نه یې او نامه دې شته تیره مرتبه دشتا نه یې او نامه دشتا تیره مرتبه دشتا او خاورې دې څنګه خاورې کی خاورې دې څنګه خاورې کی پیکر پل سپه دشتا شونډې دې خوځېږي نه شونډې دې خوځېږي نه اورو آوازه دشتا لار کوي په زړونو کې لار کوي په زړونو کې سوز لري نغمه دشتا او هیر د چانه نه ایت هیر د چانه نه ایت هر ځای تذکره دشتا او زړونو کې اوسېږمو زړونو کې اوسېږمو جون سره رشته دشتا او میر د ادبی کاروان میر د ادبی کاروان خپنی ورثه دشتا او نصر د شاهکار د پن نصر د شاهکار د پن نظم کې جذبه دشتا او ډېر عقیدتمن یاران ډېر عقیدتمن یاران زه پزه تکړه دشتا ټول په هاشمی راټول ټول په هاشمی راټول خلوې جرګه دشتا هاشمی صاحب د ملکان ادبی کلتوري جرګې سرپرست اعلی دی ټول په هاشمی راټول خلوې جرګه دشتا او سوزی درنه اوسم ډېر سوزی در نوسم ډیر او روب او دبدبه دشتا او کله کله د لیکلو پانو درا غونډولو باندې ځان له نوم کوي او کله چې کم دی د پی ایچ ڈی په مقاله په خلکو الزامونه لګی ان شاء الله د دې ټول جوابونه په خپل وخت راشي ابر روز ماته د صابر صاحب ټبر او د دې زیګر مور د دې په مخ کې وای زبر احسان تل او د کرم دا احسان یې نه کما چې زما زوی د لسم نه پس هغه د دې ځای نه اوچت کړ دوه کاله د زړه په سر په پېښور کې وساته او دولسمې پې پاس گنی په دې ماحول کې هغه پاتې وي نو پته لګي چې څه قسمه حالات دی نو ان شاء الله د هغې د طرفه بم د دې بعضې ګنګوسو مخنیوی وشي که خیر د هغې لیکلې خبره به راشي او د صاحب شاه صاحب درور صاحب شاه چې دلته ناست دی هغه به هم د دې خبرو وضاحت وکړي وخت په وخت باندې که خیر نو دا نور څه نشته خو د هغه نه خلک په مړینې هم سوځي نو د هغه په یارانو دوستانو باندې د هغه دا ورځ یادول دي که نه وایي تاسو د مړو نه څه غواړئ بس خو لاړه که نه د ځانه وایي منجوران جوړ کړي دي او قبرونو ته ناست دا به موږ دغسې یادوو دا زمونږ په زړونو کې ژوندي دي نو دا مري نه او نه مړه کېدونکي دي او ژوند دی که قربان په قام ژوند دی که قربان په قام پور په زمانه دی شته شته به یې شتمن به یې شته به یې شتمن به یې لویه سرمایه دی شته کیس د ملکڼ مې یاد نوم پکې ښکاره دی شته هغه د ورسک مقتل مات نکړې سینه دی شته هغه د ورسک مقتل مات نکړې سینه دشتا زه در سره څنګ کې وم ماته اندازه دشتا او زه دې په نرتوب ګوا زه دې په نرتوب ګوا لویه کارنامه دشتا یاد به یې شاعره ته نه به مرې صابره ته هر یو اپریل لکه گزار د تورې د زړه ورغلې پر هر بیا تازه کی زاړه یادونه یې غم راوړي نه وي سیلی چې راشي سپرغه لا تازه کی او صابر صاحب وایي چې څومره خواږه دي څومره ښه ملګري د محبت تخار درانه ملګري څومره په ګرانو راغوند صابره
سب آسان شو خوار ملگری نو خدای دی بیا بیا مونگا را ټول کی او خدای دی مونگا دیو بل سر دغه سی لری چی دزلا خبر دیو بل سر بی لالچا بی یره بی ترخی دیو بل سر شریک گو دیر دیر پانا دیر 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 دیر